نن د هلمند رسمي کرکټ لوبغالي کې د هلمند کرکټ امریت له لوري د 12 سخت لوبډلو ترمنځ د کرکټ شلوريزې سیالۍ پیل شوې چې هر ورځ به دوی لوبې ترسره کیږي او شاوخوا یوه میاشت به دوام وکړي. د شلوريزو سیالیو دا ټورنمنټ د بوست اتلانو او شعیب خان لوبډلو په لوبه پیل شو چې د بوست اتلان لوبډلې شعیب خان لوبډلې ته د 9 وکټو په توپیر ماتې ورکړه او په دې سیالیو کې خپل لومړنۍ بریا ترلاسه کړه. د هلمند کرکټ امریت مسؤلینو په خبر له دې سیالیو څخه موخه هلمند کې د کرکټ په ډګر کې د نویو استعدادونو پیدا کول دي ترڅو راتلونکي د لوبغاړي د هیواد په کچه سیالیو کې ولوبېږي. دغه خپل داخل هغه لوبډلې دي چې زموږ سره ثبت او راجستر دي، نو دوی ترمنځ مو دغه سیالۍ په دې خاطر باندې جوړ کړې ترڅو د دوی استعداد ځان ته معلوم کړو، ځکه ټوله ماشاءالله تکړه لوبغاړي دي. د نامه سره موږ د وخت اشنا وو، خو دا چې دوی سیالۍ موږ نه وي لیدلې، نو په دې خاطر باندې چې د دوی هغه کوم استعدادونه دي هغه ځان ته معلوم کړو ترڅو بیا په ولایتي کچه د زون په سطح باندې دوی معرفي کړو مرکز. ورته مهال کې د هلمند ولایت د کرکټ عمومي روزونکي د افغانستان کرکټ بورډ له مسؤلینو څخه د هلمندي لوبغاړو د کرکټ تلاښه کولو لپاره د هلمند رسمي کرکټ لوبغالي کې د لوبو کولو لپاره د یوه نوي معیاري پیچ جوړولو او اکیډمي کې د لوبغاړو د تمرین لپاره د پیچونو زیاتولو غوښتنه کوي. کرکټ بورډ څخه مو غوښتنې دا دي چې په هلمند کې کله لوبغالی دی یا اکیډمي ده په هغه کې ډېرې نیمګړتیاوې شته. اول لکه د زموږ وکټه ډېره خرابه ده، دا باید بیرته د سره جوړه شي او ترڅنګ یو مسلکي کس ته پکار دی چې هغه کوریټر ورته وایي. سیټ سکرین نشته او سکور بورډ نشته. په اکیډمي کې نیټونه 2 دانې دي چې پکار دی باید 6 نیټونه شي چې لوبغاړي زده کړي شپ کې زړه د اخلاص وکړي، ځکه اوس لوبغاړي چې یو شي کار زه ورسره وکړم نو بیا هلته دومره راشي په 2 نیټونو باندې چې هغه هم یو ټرپ دی یو چپس دی چې دوی ته نوبت نه رسېږي چې دوی په خپل هغه مهارت باندې هغه سکلز باندې کار وکړي چې هغه دوی را جوړ کړي په ناکن کې. همداراز لوبغاړو هم زیاته خوښي وښودل چې دا ډول سیالیو کې د لوبېدو لپاره ورته زمینه برابره شوې ده. دوی د هلمند کرکټ رسمي اکاډمي کې د نوي پیچونو جوړولو، لوبغالي کې د معیاري پیچ ترمیمول او ځینو نور امکاناتو جوړولو غوښتنه کول. زموږ د لوبغاړو د تکړښت لپاره موږ 2 شیان لرو چې لوبغاړو ته ډیر مهم دي. په لومړي سر کې اکیډمي چې د لوبغاړو د روزنې لپاره هغه ځای ډیر مهم دی. په هغه ځایو کې موږ ځینې مشکلات لرو چې موږ د امریت سره هم شریک کړي دي او د کرکټ بورډ سره هم شریک کړي دي چې د نیټ نشتون دی چې موږ په اکیډمي کې 2 نیټه لرو او موږ ته په کار 4 نیټه دي چې یعنی 2 نیټه موږ لرو خو هغه خراب دي. نو موږ دا شکایت هم کړی دی، غوښتنه هم کړې ده، کرکټ بورډ ته شکایت کړی د امریت څخه غوښتنه کړې ده چې زموږ دغه مشکل حل کړي. او په دویم قدم کې د لوبغاړي یا ګراوند مشکل دی چې زموږ په ګراوند کې ځینې مشکلات لکه سایډ سکرین، د پیچ خاوره خرابه ده چې د پیچ زموږ پیچ د سره جوړېدل غواړي، او د رولر مشکل دی چې رولر موږ یو دانه په اکیډمي کې یو لرو، هغه د اکیډمي او د ګراوند دواړو دی. نو دغه زموږ مشکلات دي. موږ د نوي امریت څخه هم دا غوښتنه کړې ده. واقعا هم ډېر زیات خوشحاله یم چې داسې سیالۍ موږ لپاره په لاره اچول سوي دي او دا په حقیقت کې د هلمندي کرکټرانو لپاره یو ډېر لوی خدمت دی. او په راتلونکي کې مو غوښتنه دا ده چې موږ ته دا ډول ټورنمنټونه په لاره واچوي ترڅو موږ وکولی سو چې خپل کرکټ ته ادامه ورکړو. ټورنمنټونه خو داسې دي د ځوانانو لپاره، بیا د کرکټ لپاره یو زده کړې دي ځای دی. په دې خاطر چې موږ دلته راځو کرکټ کو، باید کرکټ هر څونه زموږ لپاره چې ډېر هغونه د لوبغاړو لپاره ښه وي. دا 3 میاشتې 2 میاشتې ټورنمنټ نه وشي، ټورنمنټ شروع سو، دا ډېر کسان ورته خوشحاله دي. د هلمند مرکزي کرکټ لوبغالي کې داسې مهال د کرکټ امریت له لوري د 12 لوبډلو ترمنځ د کرکټ شلوريزې سیالۍ ټورنمنټ پیل شو چې څه موده مخکې یاد لوبغالي کې د کلب لیول لوبې پای ته ورسېدې. نصیر احمد فضلي، سکون رادیو.